نحمده ونصلي على رسوله الكريم. محترم مسلمانانو، تاسو اول نمبر دا ویډیو ګورئ، بیا د دې په ځای اوسو خبرې کوم. السلام علیکم. ٹوڈے پاکستان کے ساتھ میں ہوں ماریہ اکبر. آج میرے ساتھ ایک جو ہے چھوٹے سے بچے، ان کا نام ہے علی خان. لیکن علی خان پڑھائی بھی کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہے یہ اسپیشل کرونا وائرس کے دوران یہ ماسک وغیرہ سیل بھی کر رہے ہیں. ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. علی خان کس کلاس میں پڑھتے ہو آپ؟ 4. 4 کلاس میں پڑھتے ہو. یہ کام آپ نے کب سے شروع کیا جو ماسک بیچنے والا؟ کل سے شروع کیا. اس سے پہلے کیا کرتے تھے؟ اسکول پڑھتا تھا. تو پھر اچانک پھر آپ نے کیا سوچا کہ آپ نے ماسک سیل کرنا ہے؟ جی، جو مارکس نہیں پہنتے ان کو یہ بتانا ہے کہ مارکس بے شک وہ پیسہ نہ دے، یہ وبا سامنے لڑنا ہے اور بچنا ہے. زبردست. تو یہ کس نے دیے تھے آپ کو یہ ماسک سیل کرنے کے لیے؟ مارکس سیل کرنے کے لیے گھر سے تو نہیں لایا تھا کہ میرے دوست کے یہ میں تو نہیں بیچتا، میرا دوست ہے عثمان خان، اس نے کہ آج تم جا کے لوگوں کو بولو، تو میں نے بولا جا کے میں چیک کرتا ہوں. گھر والوں کو نہیں پتا ابھی. اچھا، تو آپ کا دوست جو سلمان خان ہے وہ خود کیوں نہیں آیا آج؟ وہ بیمار تھا. اچھا ٹھیک ہے. تو یہ ایک دوستی کی ایک انمول کہانی ہے کہ انہوں نے آج ان کے دوست بیمار تھا سلمان خان جو کہ یہ کام کرتا تھا، لیکن انہوں نے کہا کہ آج میں خود جو ہے ان کا اسٹینڈ لے کے جاتا ہوں. اور اس بچے کی جو ہے آپ دیکھیں کہ حالانکہ یہ کیا سا عمر ہے آپ کی؟ 12 سال کے بچہ ہے، لیکن اس کو احساس ذمہ داری ہے کہ جو بھی لوگ ہیں جو کہ آپ بے شک پیسے نہ ہوں کوئی مسئلہ نہیں، لیکن آپ نے ماسک ضرور پہننے ہیں. جی. تو سلمان جو کلاس میں کس پوزیشن آتی ہے آپ کی؟ جی میرا کل رزلٹ تھا. کیا تھا آیا پھر رزلٹ؟ فرسٹ پوزیشن. زبردست. محترمو، تاسو دا ویډیو کتله، په دې کې دا ماشوم کس دی د 12 کالو دی او دا په دې انټرویو کې وایي چې زما یو دوست دی او ملګری دی چې سلمان نوم یې دی، هغه بیمار دی. هغه چې کوم دی دا ماسکونه چې کوم دی هغه خرڅوي، خو نن هغه بیمار و، نو د هغې د وجې نه چې کوم دی زه راغلم او ما ویل چې زه د هغې دا ماسکونه چې کوم دی خرڅ کړم، د هغې لپاره 100 روپۍ وګټم چې هغه چې کوم دی په کور کې داسې په لوږه او تنده باندې دا ورځ تېره نه کړي. نو محترمو، دا یقینا یو مثال دی ماشوم قایم کو چې د دوست دپاره چې کوم دی دومره قرباني کول. دی چې دا ما مخکې نه دی خرڅ کړی، نه به بیا خرڅوم، خو زما دا دوست بیمار دی نو د مجبورۍ د وجې نه مې د هغې دا ماسکونه چې کوم دی نه وړه او زه یې خرڅوم. او دغه رنګې په انټرویو کې بیا دا هم وایي چې زه به د ځان نه څه پیسې ونه نه اخلم، د 100 روپۍ مې کړې ټول به هغه لور کوم. نو محترمو، دغې ته چې کوم دی دوستانه ویلې کېږي چې یو سړی دوستانه د دې لپاره نه کوي چې ستا پکې لالچ وي او ستا پکې څه مقصدونه او غرض وي. نن سبا خو دنیا ټول په غرض روان ده، ټول په لالچ روان ده، ټول چې کوم دی په تمې باندې روان ده، بس د بل نه یې تمې چې ما له به داسې ولدا کوي. نه، د الله د رضا لپاره چا سره مرګستیا، د چا سره دوستي، د چا سره چې کوم دی هغه ناسته فاسته، یقینا چې په دې باندې به الله پاک د انسان له ثواب ورکوي. او دغه غرض او د مقصد او لالچ دپاره چې کوم دی بالکل دوستان نه کول. دغې ماشوم دا مختصره ویډیو وه، خو د عبرت نه ډکه وه. الله رب العزت یې به موږ ټولو کې چې کوم دی داسې اخلاص پیدا کړي او داسې چې کوم دی الله رب العزت په موږ کې مینه محبت پیدا کړي. وما علینا الا البلاغ.